نو په دې ویډیو کې به زه درته ښیم چې څنګه تاسو کولی شئ په میټا ټریډر کې ټریډ وکړئ. هغه پروسس چې سره کوم اکاونټ جوړ کړئ، سره کوم د میټا ټریډر سره وصل کړئ، او هغه شیان چې دی لکه بعضې ټپس اینډ ټریکس چې بعضې نوی ټریډر پرې نه پوهېږي یا زیاتره ایکسپیرینس ټریډران پرې نه پوهېږي چې سره کوم څونه رسکي، نو هغه انشاءالله زه تاسو ته په دې ویډیو کې ټول درته ښیم د خیره سره. نو تر اخره پورې اوسئ چې ښه صحیح هر څه زده کړئ او څه شی مس نه کړئ د خیره سره. نو ټول نه مخکې ځو د موبایل سکرین ته. دا زما موبایل سکرین شو. نو په ډسکرپشن کې به یو لینک وي، صحیح دی، په هغه باندې کلیک کوئ تاسو. صحیح شو، ځکه چې دا د همغه بروکر له ګوره زیاتره خلک نه پوهېږي چې دا سره کوم کار کوي، دا میټا ټریډر سره کوم کار کوي. ګوره ښه، ته به یو بروکر کې اکاونټ جوړې، بروکر چې دی بیا یې ځي به میټا ټریډر سره وصل کې، میټا ټریډر د لارې چې دی ته پکې ټریډ اخیستلی شي. صحیح شو. نو زو کوم لینک چې مې درته وښودو نو هماغه باندې کلیک کوئ دلته لاندې. په هغه لینک باندې چې کلیک کوئ د صفحې ته راولي. صحیح شو. نو ده کې به یو خپل جیمیل ورکوئ. که دا خبر درته راغی دا سټې هیر ووهئ. که دا خبر درته راغی نو دلته خپل یو جیمیل ورکوئ، دا سفر ته راځي. دلته یو جیمیل ورکوئ، کلیک به کوئ راجسټر. راجسټر باندې چې کلیک کړو د خیره دې صفحې ته بیایي، نو د باندې به ووهئ نیکسټ. نو دې صفحه کې که راغلی دا ووهئ ویریفای یو آر هیومن، دا صفحه ډکه کړئ. دا چې ډکه کړه کنټینیو ووهئ. صحیح ده. کنټینیو سره چې دی تاسو جیمیل ته دننه کوډ لاړو، شپږ رقمي کوډ دی. زه زما جیمیل ته مې دلته کوډ راغی، دا دی ایمیل ویریفیکیشن. دا اول سر کې وګورئ ایمیل ویریفیکیشن. د ګورئ دغلته یور ویریفیکیشن کوډ از 22 250 40 22 22 22 250 40. دام چې وهو دغسې خپله لکه نیکسټ کېږي. او که کوډ تاسو ته نه وي راغلی ښه دغه چې لیکلي ګټ نیوډ کوډ هغه به ووهئ، نو تاسو ته بل کوډ راځي. دلته چې دی خپل د اکاونټ یو پاسورډ به ورکوئ. نو پاسورډ به څه رقم وي ګوره ښه، چې لکه اوس اولینې لکه سی ورکوئ که نه چې اولینې حرف یې غټ وي. اوس ګوره ښه زه به ورکوم کابل KABUL. صحیح شو. کابل د اتو نه باید 15 دانو کې وشولې. یو سپیشل کرکټر څه معنا؟ ګوره کابل اولینی حرف غټ شو، کابل یو سپیشل کرکټر لکه د الډریډا فی یا هر شی چې که نه لکه تا شو یا دا شو هر شی چې که نه یو سپیشل کرکټر باید ورکړي. نو الډریډا زه دلته ورکوم او هغه سره سره یو دانه نمبر باید حتما پکې دلته لیکلي ګورئ اټلیسټ 1 نمبر. نو کابل الډریډا 1 2 3 دا صحیح شو. نو دا زما اکاونټ جوړ شو، لکه پاسورډ یې وایستو. دا باندې به نیکسټ ووهئ. زه نه وهم چې یعنې موبایل کې صفتیا نه دا تاسو ته نه راځي. نو دلته چې د کوم ملک کې همغه به ووهئ افغانستان. که خارج کې مې که نه نو افغانستان په تذکره او پاسپورټ باندې جوړ کا، ځکه چې ټکس مشکل هم نشته دی. کوم بل مشکل چې هغه خارج کې خلک لري هم نه جوړوي. نو افغانستان دې ورکو، نیکسټ ورکا. نیکسټ هم چې ووهو دغسې مخکې ځي مارکیټ لکه مارکیټ نه صفحه. نو د ځای نه که چې دی ګوره ښه دې ځای کې به ته خپل کمپلیټ ویریفیکیشن ووایې. صحیح شو. کمپلیټ ویریفیکیشن دې ووهو. دلته به اول خپل نوم ورکړي، هغه نوم چې په تذکره کې دی ستاسو. صحیح شو. نو دلته فقط رینډم نوم ورکوم عبید الله خان. صحیح شو. ډیټ اف برث چې په کومه کال میاشت او ورځ کې پیدا شوی هغه معلومات چې تذکره کې یا پاسپورټ کې دی او باید 18 کالون حتما 2009 کال. زه یو تاریخ مقصد ورکوم نر یا ښځه جنډر زه خپله نر یم. ادرس دی ادرس چې دی کابل مریم. صحیح شو. سیټي چې کابل او چې زه نمبر مې چې دی لکه یو نمبر ورکوم دا زما نمبر شو توکري نمبر مې ورکو. نو کنټینیو وهمه.
صحیح شو. کنټینیو کې ګوره ښه دا صفحه په څنګه جوړئ. What is the purpose of your opening یعنې دلیل دی چیرې چې دا اکاونټ خلاص شي. زه دا شیان درته نه وایم ښه. نو اولینی به ووهئ، داسې کې به چې دی اخرنی ووهئ. What's your profession or industry دا لاندینی وي یا دا اخرنی ووهئ ځکه دا مهمه نه دي تا ته. نو سرګې پرمیسو څخه کې کوم ځینو ته خپلې پیسې ترلاسه کوي. اولینی سیوینګ وایي یعنې ساتلې، او کوم کار لري سالري ولیکه چې انکم یعنې د سالري علمه یعنې معاش علم. نو دا چې دی بیلو 50,000 که دام بیلو 50,000 که دام بیلو 20,000 که او دا ټول دغه چې دی خانې ډکې که. دا چې ډکې کړلې کنټینیو به ووهئ. صحیح ده. نو داسې کې ډیپازټ به ووهئ، سیده به لاړ شي کمپلیټ ویریفیکیشن به ووهئ. صحیح شو. کمپلیټ ویریفیکیشن نو زما چې شی دی آی ډي کارت ورکړئ، انټرنیشنل پاسپورټ ورکړئ، او یا چې دی ډرایور لایسنس ورکړئ. زه چې د آی ډي کارت باندې کلیک کوم. صحیح شو. نو زه یو تذکیره رالم. صحیح طورې زه ګوګل کې فقط تذکیره راوالم. نو ګوره ښه زه درته چل درښیم. تذکیره ته وایي چې د پردۍ ښځې تذکیرې ګوره لکه مثلا دا زما تذکیره شو. صحیح ده. ده زه ګوره دلته به چې دی د مخ عکس ورکړي، د تذکیرې د مخ عکس دلته به لاړ شي، دا باندې به کلیک کړي اوکې. صحیح شو. او د باندې همدغه رقم د شاته عکس به ورکړي، د تذکیرې شا عکس دی. میک شور چې لکه دغه د صافي عکس دی، صافي د تذکیرې تذکیره زما نه ده، ما ګوګل نه راوایسته. نو دا مې ووهو. نو زه سبمیټ ووهو. صحیح ده. سبمیټ هم چې والو نو دا پروسس لاندې ځي. صحیح شو. پروسس کېږي دا. نو بیا موږ ته ایمیل راځي، موږ ته وایي چې یا قبول شوې نه شولې، اکاونټ دې ویریفای شو یا نه. نو دې درې خطو باندې به کلیک کړي. صحیح ده. دلته به راشي، هغه دلته نه کېږي. ورې زه درته بل چل ښیم ښه. نو لاړ به شي دغه ته دی شی ورته وایي دا اپ سټور یا پلی سټور ته چې دا اپلیکیشن یې ډاونلوډ دی دلته به ووهي جسټ مارکیټ. صحیح شو. دلته یې جسټ مارکیټ والو دغه اپلیکیشن دی. صحیح شو. د باندې به کلیک کړي اوپن. صحیح ده. صحیح شو. لوګ آوټ شو. نو دا اکاونټ به دې اوس چې هغه اکاونټ دلته جوړ کړو دلته به یې خلاص کړي. صحیح شو. already.gmail.com ښه زه نیکسټ وهم. دلته زما چې پاسورډ کابل already.123 همدغسې وکړه. نو نیکسټ زه وایم. صحیح شو. نو دلته یو دانه پاسورډ درنه غواړي چې هغه هر شی ورکړې. زه 0 ټول ورکوم چې څوک اکاونټ ته یې ننوځي ټو پاسورډ درنه غواړي. دلته یو شی پاتې دی چې هغه دی دلته درې خطه به کلیک کړي. نو لرن مور به ووایي. صحیح شو. دا لرن مور دی چې وهو نو دلته ورته یو څو شیان راځي چې هغه باید ته کمپلیټ کړي. غواړئ به ووهي دا. نو دا ګورئ دا ویریفیکیشن آف هوم اډرس. صحیح شو. نو دا چې دی اوس انډر ریویو دی، خو دلته چې غواړي دلته بینک سټیټمنټ غواړي تا نه، او تشویش مه کوه چې اوس د ویډیو نه مزه بینک سټیټمنټ د پکاري که دلته یې ښایي چل درته ښیم، که ما ته د تذکیره رالیږي په واتساپ باندې چې لینک یې پروفایل کې دی نو ما ته راولیږه تذکیره دي 15 دقیقو کې درته بینک سټیټمنټ زه جوړوم او سیده په سیده تا ته لیږم. فقط ګوره ښه ډېرې مسیجې مه کوه سلام او ته څنګه یو ښه یې جوړې، سیده په سیده راته تذکیرې عکس ولیږه او پوره ادرس دی ورته ما د بینک سټیټمنټ جوړ کړه خلاص. بس 15 دقیقې بعد وګوره بینک سټیټمنټ به تیار یو زه تا ته په خپلو لاسو باندې جوړوم. اوس ځو چې اوس دا څنګه کنیکټ کړو د میتا ټریډر سره. صحیح شو. زه په دې د خط ګورې دغه باندې کلیک کوم. دا که دا اکاونټ دې ریل نه جوړ ښه دغه جمع ووهه، دا جمع دې چې ووهه کریټ ریل اکاونټ څه پوه شئ کریټ ریل اکاونټ به ووهي او شبکې سټنډرډ مینیمم ډیپازټ چې دی $10 دی او میتا ټریډر څو دی میتا ټریډر 5 نو د باندې به کلیک کړي. صحیح شو. لیوریج چې دی دا 1200 یا 1400 کا پاسورډ به چې ورکړي پاسورډ چې هغه یو هلته ورکو
کله چې اکاونټ جوړو کابل الډریډاف 1 2 3 کریټ اکاونټ جوړ شو. اوس سره هم دا کنیکټ کو صحیح شو. نو لاړ به شو خپل میتا ټریډر ته. صحیح ده. سیټینګ باندې کلیک کوم. نو د باندې کلیک کوم. ګوره ښه دلته کې د تاسو رانشي نیو اکاونټ به وهي. دلته به ولیکي چې جست مارکیټ دا دی. دا ګورې دویمې باندې به کلیک کړي. سرور چې یو زمونږه ګوره ښه سرور چې یو جست مارکیټ لایف 3 صحیح شو. دا اندغه سرور به انتخاب کړي لکه دغه دی جست مارکیټ لایف 3 اول سر کې سرور دا کوډ به راوالي صحیح شو چې دی 1420 ګوره ښه 1420 15 څلور د باندې چې کلیک کوو دلته به هغه پاسورډ ولیکي چې تا مخکې اکاونټ جوړوه او ورکړی دی. دلته به کابل الډریډاف 1 2 3 نو ډن دی چې والو ستا اکاونټ دلته واس شو او همدارنګه دلته چې دی د اخره کې چپ طرف ته ګوري کوټس دلته چې دی تا پیر راایستلی شي لکه کومه یو رالم ګولډ XAUSD دا اول سر کې ګوري دا خانه ډکومه وځمه دلته ګورم زما پیر راغی کوم کې چې اوس غواړم ټریډ وکړم دا صحیح شو. نو دا زمونږه د جست مارکیټ اکاونټ جوړولو او د میتا ټریډر اکاونټ جوړولو ویډیو ولنو. امید لرم چې خوښ شوي به مې وي. مننه. حتما ویډیو لایک کړئ. قربان د مینې نه مو الله په امان. او بله دا چې بینک سټیټمنټ هم حتما پکار وي ماته ووایي هېڅ مشکل نشته زه یې درته جوړوم.